که چیرې د دوه کسانو په مابین کې روغه شي بیا به د عالمو د امي خیال هم نه ساتي، د پلارو د هندو خیال به هم نه ساتي، د مورو د پردۍ ښځې خیال به هم نه ساتي، د هېچا خیال ساتل به پکې نه وي. او یا فرض که ناحقه فیصله وکړل شي یا یې قصدن د یوه حق په بل چا باندې وخوړی یا یې د خوف څخه غلطه فیصله وکړل، هغه څه بیرېدی، دغه د میشن نه بیرېدی، دغه د توپنچې بیرېدی، دغه د بدماشي یې بیرېدی. او یا یې په فیصله کې د ماړه او د مسکین خیال وساتي چې پلانکی مسکین دی پلانکی مور دی، یا یې د خپلوي خیال وساتي یا یې د تبرګلوي خیال وساتي او یا یې دغه د بدماشي خیال وساتي. نو بیا دا ثوابونه د چا په یادي بلکې داسې ناحقه فیصله به د ده دپاره د دنیا او د آخرت وبال او د ذلت ذریعه وګرځي. الله بیا په دنیا کې هم شرموي، په آخرت کې خو بیا د په 10000 قومو کې بیا الله تعالی شرموي. ګوره ویقاضیو ده د فیصلې کولې دا شریعتونه کول، نو د هر څه چې څنګه الله تعالی فرمایلی و څنګه د الله رسول فرمایلی په هغه طریقه باندې کولې، د چا خیال په زندګي نه دی ساتلی. بیا چې کله دی بوډا شو سپینرتوب ته ورسېدی و د خپلوان ته وویل که زه هر وخت مړ شولم ما 10 کاله بعد راوخري زه به د هغه رقم پروت ما په زندګي د چا خطر نه دی ساتلی، ما د چا خیال نه دی ساتلی، ما داسې فیصلې کړي. قاضي نو دی چې کله وفات شو و یو چا په خوب ولیدی چې په خوب یې ولیدی دا یوه سترګه نه وه غړنده وه نور جوړ. هغه پوښتنه یې وکړله چې دا سترګه دې څه په څه ده؟ ول دا خو ما ټولې فیصلې د الله د رضا دپاره کړي دي، حق مې په حق رسولی دي، ناحقه ته مې ناحقه ویلي، د چا خیال ما نه دی ساتلی، ما تربور خوابدي کړي دي خو لیکن د چا خیال ما نه دی ساتلی په فیصله کې. ول نو دا سترګه ول دا یو وخت کې زما تربور و د بل چا سره ناچاکي راغلی و د هغه سره یو څه تنازع راغلی و، نو فیصله یې په ما باندې کول. هلته لمر و دواړه لمر ته ولاړو دې خوا د سایه وه، ما دا سترګه هلته و دې تربور ته وویله چې دا سایې خوا ته راسه. کله چې زه وفات شوم چې د الله تعالی و حضور ته رالم الله تعالی د ما څخه هغه سترګه وایستله چې ما و تربور ته سترګه ویلې چې ما د سایې خوا ته راسه. الله تعالی ما ته چې ظالمه پر تا د تربور د بل څه فرق شته و دا سړي ته چې سایې ته راسه وای دغه سترګه الله تعالی د ما څخه وایستله ډېر په تکلیف یې کړم. دا خالي دا سترګه ما تربور ته ویلې ده چې د سایې خوا ته راسه ابله نه دی په پوه کړی. دا چې سړی ناحقه فیصلې کوي هغه به څالي چې ګر سره د چا حق بابل باندې په ناحقه باندې خوره او ناحقه هغه ته شان ورکوه د بل مال ورکوه، د دا رقم انسان به څالي. دا به د دنیا دپاره دا تی عزت بولي لیکن دا به د انسان دپاره د دنیا او د آخرت د ضلالت ذریعه ګرځي چې د چا خیال په فیصله کې وشي. او که چیرې حق فیصله وکړي نو بیا دا فیصله د هغه ثوابو ذریعه ګرځي او داسې غیرتمند فیصله باندې الله او د الله رسول هم راضي کیږي. لکه په مرقات المفاتيح 8 نمبر جلد 3153 نمبر صفحه کې یو حدیث مبارک دی چې نبی علیه الصلاة والسلام و حضرت ابو ایوب انصاری ته وفرمایل یا ابا ایوب الا ادلک علی عمل يرضاه الله ورسوله چې اے ابو ایوب آیا زه وتا ته یو داسې عمل وښیم چې په هغه عمل کولو سره الله او د الله رسول ډېر خوشحاله کیږي. نو ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما ورته وویل چې و یا رسول الله ضرور هغه عمل وښی چې ته او ستا الله ډېر راضي کیږي. نو وایي چې بیا ما ته نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل تصلح بين الناس اذا تفاسدوا وتقرب بينهم اذا تباعدوا چې اے ابو ایوب هغه کار دادی چې ته د خلکو په منځ کې صلح کوه چې کله د دوه کسانو په مابین کې ناچاکي راشي، تنازع راشي، جنګ و جګړه راشي، خوابدي او پریشانی راشي، نو لهذا د هغه دوه په مابین کې صلح کوه او دوی په خپل منځ کې سره نږدې کوه. کله هم د دې په منځ کې یو د بل څخه لرېوالی راشي چې د یو د بل سره لرې شي ته سره نږدې کوه، مابین کې روغه کوه، په مابین کې اتفاق و اتحاد راوله